بسم الله الرحمن الرحيم ولو قال يدك طالق أو رجلك طالق لم يقع الطلاق برغوري جي باب د ايقاع طلاق دا شروع دي او من تقسیم کړو د طلاق دوا اقسام او تصریح او کنایي او دام ویلو په صریح الفاظ باندې طلاق رجی واقع کیږي قسم کړي وی کنه ممبر سره دا دویمه مسله وکړه لغټه طلاق بالا واقع کیږي چې کله خزي ته طلاق نسبت وشي به نسبتونه په درې طریقو باندې سيدي کل بدن ته ورته نسبت وکړي د طلاق هم طلاق واقع کیږي او داسې جز ته ولدا طلاق نسبت وکړي داسې یو عضو ته چې هغه تعبیر په عرف کې د کل بدن نه کيم سيده څه شو دوا او جز شایع ته ولدا طلاق نسبت وکړي نیمه طلاق ای ثلث طلاق ای عشر لسمه ای طلاق ای دې کوم طلاق واقع کیږي درې صورت شو صدرم دغه کې دی داسې یو عضو ته ولدا طلاق نسبت وکړي یعنی نه پورا بدن ته وکړي نه جز شایع ته وکړي داسې عضو ته وکړي چې عرف کې د کل بدن نه تعبیرم نه کوي اولنې درې وړه صورتونه هم لري کړه نبی به طلاق نه واقع کیږي لکه غیر بار مثال ورکړی دی خزي ته وې استلاس طلاق استخفه طلاق نو عرف کې څوک لاس باندې د کل بدن نه تعبیر نه کوي انا بخفه باندې د کل بدن نه تعبیر کوي ولو قال يدك طالق او رجلك طالق لم يقع الطلاق نه واقع کیږي امام ظفر امام شافعي رحم الله وی واقع کیږي وقال ظفر والشافعي رحمه الله يقع او دغه شان د زمنګا او د امام شافعي امام ظفر رحم الله ترمنځ کوم اختلاف دی را صرف پلاس خو پکې نه دی لکه هر غوځوا توجه جی چا د کل بدن نه تعبیر نه کوي نو وی طلاق بنه واقع کیږي غوي واقع کیږي وكذا الخلاف في كل جزء دغه شان اختلاف دی بارغه جزء کې معین چې معین وي او شایع نه وي او دا سی وی لا يعبر به عن جميع البدن چې باغی سره تعبیر نه کیږي د ټول بدن نه لکه غوته وغیرہ رااله لهما دا امام شافعي رحم الله برګوري ټول او د امام ظفر رحم الله راي دلیل داره کورتوي ویل چې لاست طلاق خپل طلاق غوته طلاق هم طلاق به واقع کیږي دا وکنه دلیل دا ده چې پاک د نکاح کې د لاس او د خپې نه هم فایده سړی غستلی شي او کوم شي نه چې فایده غستلی شي هغه د حق د نکاح د لاندې راځي او کوم شي چې حق د نکاح د لاندې راځي هغه د طلاق د لاندې مرضی طلاق مغیر ورکول شي به چون کې طلاق تجزی نه قبلې نو هغه جزء طلاق کړ ټول بدن طلاقيږي بدن لګي پوهه شوي کنه تاسو ګور الکشن لهما انه جزء متمتع هغه دوړو دلیل ده چې مذکور لاس ته او خفا د جزء متمتع ده دین پیدا خصل کیږي به عقد نکاح باندې او قانون دا دی او ما هذا حاله هر غجز چې دا غنه پیدا خصل کیږي یعنی دغه حالي يكون محلا لحكم النکاح او د حکم نکاح محل وي او څوک چې د حکم نکاح محل وي غیر طلاق هم سوي محل وي دا مې ویلو کنه تاسو بدن لګي پوهې شوي کنه هر غجز برګوري چې دا غینه په نکاح نه پس پیدا خستل شي هغه محل د نکاحي څوک چې محل د نکاحي هغه محل د طلاقي فيكون محلا للطلاق محل د طلاق بموي فيثبت الحكم حكم بثابتيږي فيه بدغه عضو کې کوم عضو له چې طلاق ورکو لاس طلاق خپل طلاق هغه کې به طلاق راشي او به طلاق شرایط کوي دغه جزء حرامه د حرمت ټول بدن ته شرایط وکي قضيه للاضافه دغه عضو به وزګه طلاق شي چې تقاضا د اضافت ده اضافت وته کړي سمای سری به د حکم د طلاق خور شي کل بدن ته کما فل جزء شای کې دا خبره ده لسم ایسره طلاق کې موږ دا ویلیو هغه جز طلاق شي به ټول ایسره بدن ته شي طلاق شي بخلاف ما ها اعتراض پر دواړو باندې ده پرګوري چې ته لاس له طلاق ورکول صحیح دي خپل صحیح دي ځکه دا محل د نکاح دي محل د طلاق دي زتانه د بوس کوم که څوک یو غزي ته وې ستاد لاس سره نکاح کوم یا سره خپې سره د سره نکاح کیږي وای نه کیږي
نو عجیبه خبره ده طلاق کیږي او نکاح نه کیږي دې سر دې څه جواب کې وی جواب دار دی بھائی نکاح ځکه نه ده صحیح چې کله لاس سره نکاح وشوله د خپې سره نو دغه جز به حلالي او باقي بدن به حرامي او حرمت غالب دی په حلت باندې نو باقي بدن حرام دغه په وجه د غلاس هم واپس حرام دغه خپل حرام او پاتې شول طلاق په مسله کې نو کله سره طلاق ورکو یا خپېلا دغه یو عضو حرام شوله نو اعتراض په کو اوس خو اکثر یې حلاله ده کنه ونه حرمت ک قلیل وی کنه حرمت ک قلیل وی کنه غالب جوړیږي ټول ځان حرامي لکه دی ګلاس کې یو څاڅ کې بول واچو دا ګلاس ټول ځان خرابای کنه خرابای اته صبح منطقي کوریدلی نتیجه دا خاصه ارزل تابي ورېدلیم دي کنه دا قلوب د ټوله ګوريو دا کم دي بخلاف ما اذا اضيف اليه کچری اضافت وشي هم دغه معین جز ته بنکاح کې نکاح د نکاح اضافت ته وشي نه نکاح نه کیږي ولی لئن التعدي ممتنعون زکه تعدي چې حلت د ټول بدن ته خور شي دا ممتنع دي حلت نه خوريږي ولی ذل حرمه فی سائر الاجزاء زکه حرمت په باقي اجزاء کې شته کنه لا او هغه تغلب غالب دی الحل په حلال والی باندې ما ویل سایر په معنا د چا دی سایر دو معنی دي کا یو د باقی او یو په معنا د جمی دا خو جمی کیم دی جمی کیم سایر د لاندې دواړه معنی لیکلي علامه شامی د قاموس په حواله هم دواړه جمی معنی لیکلي دي او به ویلي راجح دا چې سایر په معنا د باقی دی جمینا وګورئ اذا الحرمه ذک حرمت فی سائر الاجزاء په باقی اجزاء کې تغلب الحل دا په هل باندې غالب راضی کنه فی هذا الجزء دغه یو جزء کې صرف هل له باقی غالب شي او په طلاق کې الامر علی القلب دی دغه یو جزء چې طلاق شي دا حرام دی باقی ټول بدن حلال دی خو حرام اگر چې کم دی ټول بدن حرامي ور سره ولنا من وایو انه اضاف الطلاق الى غیر محله لک برو شي لاست طلاق د خبر طلاق د دلته طلاق اضافت شو غیر محل ته لکه څنګه چې سره خزي ته وی لاړې د طلاق او یا نوکان د طلاق تاسو وایي طلاق نه واقع کیږي نو لاس او خپم محل طلاق نه دی به هم طلاق نه واقع کیږي او ارغه وزو چې هغه د کل بدن نه تعبیر کوي لکه سر مخکې تیر شوی کنه لکه ظهر املا ظهر او ته ظهر لکه ظهر نو هغه ته الته چې د طلاق نسبت کیږي هغه حقیقت کې کل ته نسبت کیږي ځکه د کل بدن نه تعبیر کوي نو کل بدن خو محل طلاق دی وره وهذا لان محل الطلاق محل الطلاق چې ما يكون فيه القيد محل طلاق واغوي څه هم پرې نه خودل وره ولنا انه اضاف الطلاق نسبت د طلاق کله دی الى غیر محله ته فيلغو لغو بوي كما اذا اضافه لك څنګه چې اضافت د نسبت د طلاق کی الى ريقها دغه لاړو ته او ظفرها یا دغه نوکانو ته وهذا اوس پورا خبر واورا ملي سبه محل طلاق هغه عضوی چاغي کی توجه جی قید نکاحي پروتوي قید پکې وي طلاق خلاصې ته وای کنه غټه خلاصول نجکم دې کې غټه طلاق باغزي کې غټه خلاصي چې غټه نه به غټه خلاصيږي پتن لګي پوه شوي کنه طلاق معنا دا عقید لري کول یعنی غټه خلاصول نو غټه به کم ځای کې خلاصيږي قید به کم ځای کې لري کیږي کم ځای کې چې قید وی کنه نو یار او پلاس او په خپه کې څقید شته چې دا سی بکې دا چې منه کې نشته کنه نو طلاق دغه غټه خلاصول هم نشي وهذا لان محل الطلاق شر ما يكون فيه القيد هغه ته ویل کی چې هغه کې څه قید وي لانه ينبي عن رفع القيد ځکه طلاق خبرداري د رفع قید نه ور کوي او دا مشهور قاعده ده چې یو لفظ له حکم ورکه دا غي لغوي معنی ته وګوري ولا قید فی اليد لاس کې هو قید نشته نو قید چې بلاس کې شته نو طلاق سره به د قید سلی شي ولهذا لا تصح اضافه النکاح دا وجه ده کنه مولي سم نکاح اضافت لاس ته وکلا سره نکاح کو مخفو سره نکیږي نشي نکاح نکیږي طلاق هم نکیږي صحیح نه د اضافت د نکاح الیه لغه جزء معین مثلا لاس او یا خپیتا بخلاف الجزء الشائع برګوري لسمی حصے له طلاق ورکو منل ته طلاق صحیح کیږي ولی صحیح کیږي بمنګ اعتراض
وایي جی جز شایع چې دی هغه داسې محل هغه محل طلاق دی ولې دی محل نکاح دی که څوک ستا د بدن له سمې حصې سره نکاح کومه کېږي نو محل نکاح دی نو محل طلاق هم شو او خپا ولاس محل نکاح نو محل طلاق هم نه دی بخلاف الجزء الشائع لانه ذکر جزء شایع چې دی دا محل د نکاح دی زمونږ په نظمانه حتی تصحیح تر دې صحیح کېږي اضافت د نکاح الیه دیتا فکذا یکون محل للطلاق بموي واختلفوا في الظهر ظهر کا ظهر لك یا واختلفوا في الظهر والبدن علماء په دې کې اختلاف کړي دي چې خېټه له طلاق ور کوي یا املا له طلاق ور کوي واقع کیږي بکنه خو سید ادم ولي سب چې خېټه املا له طلاق ور کول کې طلاق نه واقع کیږي ولې خېټه املا د کل بدن نه تعبیر نه کوي وي واختلفوا في الظهر یاره کروڑ بری شي مې په کې خطا کیږي مې بلز مې ولته افتاء ولا طالبانو تمویل خدای خبر شي څومره وخت زدا وې ما ظهر او ظهر چې کله مخې ته راځي کنه به هم پکې خطا کیږي واختلفوا في ظهر اختلاف مولانا کړی دی په ظهر کې والبطن او په خېټه کې والاظهر اظهر دا انه ولا يصح نسي کیږي ولې لانه لا يعبر به عن جميع البدن ځکه په دې سره د ټول بدن نه تعبیر نه کیږي وإن طلق نصف تطليقة أو ثلث تطليقة كانت طالق تطليقة واحدة برګوري جی یو سړي ښځې له نیم طلاق ورکو یا درې مې صحیح طلاق یا لسمې صحیح طلاق نو پورا طلاق دی ښا ځکه موږ 62 نمبر ماده ویلي و تاسو ته مې ویلي دي ذکر بعض ما لا يتجزأ كذكر كله دا غشي ذکر کول چې هغه تجزینه قبل دا سیده لکه کل چې ذکر دا غي با ذکر کول دا سیده لکه چې کل چې ذکر کو نو طلاق هم تجزی نه قبلې ما ته بګوره لکه خو دې خوانه کا چې چا طلاق جز کو نو بس دا سی به لکه کل طلاق خپل بیان کړم د ګوري وان طلق یو شریک جل طلاق ورکو نصف تطلیقه او ثلث تطلیقه كانت طالقا نكذب طلاق تطليقه واحده باندې ولذلك لان الطلاق چې لا يتجزأ تجزين قبلي او قانون او قاعده 62 نمبر ماده شرع مجلد کې 63 وذكر بعض ما ذکر د بعض هغه شی چې تجزين قبلي دا څه ده ک ذکر الكل وكذا الجواب في كل جزء دا جواب په هر جزء کې دی ربع عشر ورزب بس سما او چې کوم مسمى کله ما بیان وجه ما غره قاعده لا يتجزا ولو قال لها انت طالق ثلاثه انصاف تطليقتين فهي طالق ثلاثه برګوري خزي ته وای کنه ته د دوو طلاقونو نیم درې نیم طلاق قوانې طلاقي خدای خو دې غر کې خلک څه پاسابه څورته وای درې نیم طلاقي خو د دوو طلاقونو نو پورا درې طلاق ده ولی د دوو طلاقو نیم طلاق پورا طلاق نو دیو طلاق نیم او دبل طلاق نیم پورا نشو او که دغه شان نه خوخي کې د سی وای د دوو طلاق نیم طلاق یو طلاق نه دوج په من نیم کې څوي یوینو نو څه وای چې درې کې درې دوا هغه کې نیم طلاق به مطلب شپږ نیمو کې شپږ نیم طلاقونه چی کنه پای کې نیم طلاق نیم څو جوړیږي درې جوړیږي نه پوهیږي ګوري ولو قال لها انت طالق ثلاثه انصاف دغه کنه ثلاثه انصاف تطليقتين تطلاقي درې نصفونه د دوو طلاقونو د یو طلاق درې نصف یو نیم طلاق د بل طلاق درې نصف یو نیم پورا درې فهي طالق ثلاثا لان نصف تطليقتين ځکه نیم د دوو طلاقونو چی بس یو پورا تطليقه وي فاذا جمع بين ثلاثه انصاف جمع کړه یو طرف تم درې نصف بل طرف تم درې نصف شپږ نصف شو درې پوره شو تكونوا ثلاثه تطليقات ضرورتا درې طلاق جوړ شو ولو قال انت طالق ثلاثه انصاف تطليقه لکبر وګورئ کده څه وته وای د یو طلاق درې مېسا یو طلاق کې څه وته وای درې نصفونه رواله درې نصفونه خو د یو طلاق د دوونه نه د یو طلاق هم نسب د بل طلاق هم نسب د بل طلاق هم نسب درې نسبت جوړ شو د یو طلاق درې نسبت د دوه خوشپک نسبت جوړېدل پیږي کنه
نو بعض علما وایي پوره 3 طلاق واقع شو ځکه طلاق تجزی نه قبل یو طلاق کې نیم پوره طلاق بلکې نیم پوره طلاق بلکې نیم پوره طلاق اواز وایي نه چې یو نیم واقع شو څومره نو یو طلاق کې نیم بل طلاق کې نیم دا پوره شو او بل ځان لنیم پاتې شو خو نیم یې نه هغه پوره شو نو څو طلاق شو 2 شو ووري ولو قال انت طالق 3 انصاف تطليقه دري نصف یو طلاق قيل شاويلي قو تطليقتان ولي لانها طلقه ونصف زکه دا یو طلاق دی دا 3 انصاف یو طلاق دی او نصف طلاق دی فتکامل نو دا به کامل شي فتکامل فتکامل یا تکامل یتکامل فتکامل ماضی جوړه کا نو کامل بشي وقيل شاويلي يقو 3 تطليقات واقع کیږي ولي لان كل نصف يتكامل نو هغه التمخ کی ماضی وخت تکامل رسونه پته لګي يتکامل وګورئ ځکه هر نسب چې دا به کامل شي په نفسها فيصير ثلاثا څو وجول شي درې هم ویلو کنه درته ولو قال انت طالق من واحده الى سنتين بلو ګورئ جی یو سړي خزه ته ویل ته یو نواله تر 2 پورې طلاقای دې صورت کې امام سے برای دار چې یو طلاق واقع شو توجه جی صاحبین وې 2 واقع شو امام ظفر رحمه الله و یوم نه دی واقع به بر ګوري دې سړي ته ګوره کنه یار خو دې غر کې کتاب کې به محسن نه ګوره به دی وخت ګوري دیم صورت ورته وې تر یو نواله تر 3 پورې طلاقای امام سے وې 2 طلاق دي صاحبین وې 3 طلاق دي امام ظفر رحمه الله و یو طلاق دی وګورئ وتا ولو قال انت طالق من واحده الى سنتين یو نواله تر 2 پورې یا او ما بين واحده الى سنتين دا سی ویل امام سے وی فین واحده او صاحبین وی 2 امام ظفر رحم الله وی یمنا وان قال من واحده الى 3 او ما بين واحده الى 3 به امام سبتوي فهي سنتان ویلی مو کنا وهذا عند ابي حنيفه رحمه الله عمدا سيرا يدخ مفتى به وقال صاحبين وي في الاولى هي سنتان وفي الثانيه 3 وامام ظفر رحمه الله توي في الاولى لا يقوى شيء ويلي مكنا وفي الثانيه تقوى واحده وهو القياس برغوري امام ظفر رحمه الله خبر دي قياس برابر ده اقول لك برغوري مثلا تاسو شاته لازم شاته سره ګوري ما ته ګوره خدای غیر کزاغه متوجه کوم متم غیر متوجه شي قصه ونه ورانه وای دی خو ګوري ټول اصل کې مسله دا ده چې غایه چی اب مغیا کې داخلي کې نه غایه پیژنې الکه دا کور در خرڅوم د دې دیوال نه تراغه دیواله پوري د دې دیوال نه دا غایه ده هغه دیوال هغه غایه ده د غایه ابتدا دا هغه غایه انتها ده او د چاره بار چی دا مینز نته مغیا ویل کېږي چاره بار چې غیا بیانې هغه ته څه وایي مغیا نو قانون دار چې غایا او مغیا غایا ابتدا او غایا انتها دواړه په مغیا په حکم کې نه داخل پدې پوه شوي اوس راشي یو نواله تر 2 پوري یو غایا ابتدا ده 2 غایا انتها ده منځ کې څوک شته یو په کې نه داخل ابتدا انتها په کې نه داخله منځ کې څوک نشته طلاق واقع نشو یو نواله تر 3 پوري یو او دریم په کې نه دي یو په کې داخل شو دویم بس یو طلاق بشي امام سے وی غایه ابتدا په کې داخله ده انتها نه ده یو نواله تر 2 پوري یو شو یو نواله تر 3 پوري اول په کې نه ده دویم او دریم شو څو شو 2 او صاحبین وی ما دا تاسو چې کومې قصې کوي کنه عرف کې خلک دا شی نه ګوري عرف کې خلک دواړه په کې داخلي الکه یو نواله تر 100 روپو پوري ته اجازه ده کزماره پیسونه علي وایلا نو عرف کې قانون دار چې تر 100 پوري غستل شي دا نه 98 بالی یو سوا بنالي او باقي باندې مینس کې نه ټول غستې شي دا څه ده کنه دا وګورئ اول لان الغايه غايه چې لا تدخلون داخليږي تحت المضروب له الغايه الان دي دا چاره بار چې غايه بیان شي نه مغیا کما لو قال لکه وسلی وی بیت منکی پتا می در خرڅ کړي دي من هذا الحائط دي حائط نه الى هذا الحائط تر ايه دې دیوال نه ترغي دیوال می پوری می درمانی در خرڅ کو نه قانون دار د دیوال نه کې دوال نه داخل منس کی راشي څه ده کنه دا کماله
وجه قولهما هغه دوړو ته دلیل لري صاحبانو هغه استحسان دی چې ان مثل هذا الكلام چې متا ذکر کله چې ذکر چې عرف کې یراد به الکل کل مراد وي ابتدا او انتهام بکی وي کما تقول لك توي کنه لغیر قبل توي خذ من مالي زما د مال نواخلا من درهم الى 100 دیو درهم نتر سلو بوري نغسو غستل شي ټول غستل شي امام صاحب څه وایي امام صاحب برګوري ټول هغه وی چې کله عقل او اکثر ذکر شي اځي طرز ولا بدل کو مقصد ټول ما غره ما مخ کې کوم بیان کو چې کله اکثر او عقل ذکر شي نو د عقل نه به اکثر مراد وي او د اکثر نه به عقل مراد وي خو نه درنه کو چې کله څوک ذکر شي عقل هم اکثرهم یو هم دري هم نو عقل چې کوم اکثر دی دو دا دویم او د اکثر نه چې کوم عقل دی د دریونه کم او دیونه برا امینز ولده کنه دی نو مینز ولده څو دی دو بواقع شي پتن لګي پیږي کنه عقل او اکثر چې دواړه ذکر شي نو د عقل نه به اکثر مرادي دی ایک نه برا دو او د اکثر نه به عقل د تین نه لاندې دو او ایک او دو کې التوس د عقل نه اکثر دو ده او د دو اکثر د دغه نه عقل څوک دی ایک دی نو څه بشي ایک بشي کنه پیږي پی ولي ابي حنيفه رحمه الله هغه چې ان المراد به مراد بدی سره الاکثر من الاقل اکثر د اقل نه مراد دی ایک نه برا والاقل او کم د اکثر نه تین لاندې فإنهم يقولون ذك هغه وي سین یو سړی وای کنه څومره عمر دی د شپېتهونه تر ویاو پورې څه مطلب شپېتهونه بره دی او یاونه لاندې خلک د څه وای کنه سنی من 60 الى 70 یا وما بين 60 الى 70 ويريدون به او خلق اراده کوي بدغه کلام باندې ما ذکرنا حکم چې موږ ذکر کو دا اقل نه اکثر نه اقل او امام ظفر رحم الله سره لاندې لیکلي یو ورځ مناظره رااله څومره شکل لیکلي الکا کمره یار سلیم عمرانی رسول مناظره او سرچار غلی دا شکه نو سبیل چې د مې وکړل شکه شته او چې کم دی کېدی لږ برو ګورئ برحاله مناظره ور سره لول چې غایم بکې نه داخله ابتدا او نه انتها داخلي نغه ته پوسو کو ستاسو عمر عمر دی هغه ته زما شپېتهونه تر یو پورې خبر شپېتم ټیکټ کا ویام ټیکټ کا منځ کې څو باتې چونه نه کال عمر دی ابتدا او انتها چې ختمه به خدا لنجر راځي ګورئ وتا و اراده الکل اوس صاحبانو دلیل نه جواب کوي هغه چې عرف کې خلق کل اراده کوي د سی ویل کنه داغي جواب دار عرف کې خلق کل ال اراده کوي چې الته مسله د اباحت وکا د سخاوي د اباحت والا لك مباح دي درلا او دلته خو طلاق د طلاق واصل کې منع شه دي دا خو د اباحت خبره نه ده اباحت ولا شي کې خلق خپل سخاخ کار کوي و اراده الکل چې د فيما باغ ځای کې وی طریق الاباحه چې دغه لار د اباحت وی کما ذکر لك څنګه چې صاحبانو مثال ذکر کو والاصل في الطلاق وصل خو طلاق منع ده هو الحظر ثم الغايه الاولى امام صاحب ته وایي ته غایه اوله ولې داخله وای د دې بر داخلو ما چې دا دویمه په مرتب شي کنه یار دویمه کله مرتب کیږي چې ولا خوې کنه دو کله چې خوې کنه یک نه غیر دو راتلی شي دویم د اول نه غیر راتلی شي اول غوالي چې مخکې غوتي دویم غوالي چې مخکې غوتي اول وی کنه په خبره پیږي کنه لأن الغاية كما ليه ثم الغاية الأولى كذا لابد أن تكون موجودة ضروري اجتهادي موجودة بي ولي ترتب دير بارة مرتب شي عليها باغي ماني دوما او وجود د غاية أولى دا چې واقع شي په طلاق يعني اول طلاق واقع شي وي ماني دیم به مرتب کیږي او وجود د غاية أولى چې دا بوقود غاية أولى دا په خلاف د بای کی من هذا الحيض الى هذا الحيض مليس الته چې دا کنه اوله کني موجودم سباق نه کوي ځکه وجود دغه منځه تا خو د دین غیر مشتري وجود د دویم دیوال اول دیوال نه غیرم دغه څه دغه نشته حسي اشیاء کې یو دیوال بل ته نه محتاجه یو غایه بل غایه ته نه محتاج دي سوای وګورئ
بخلاف البين ان الغايه ذکر الغايه چې د پدې کې موجوده د قبل البين بین مخکې دیوالونو ولو نو واحده الکه کشر دي صورتونه کې دیو نیت وکړو یو نه تدریو کې دیو نیت یو کو څنګه چې امام ظفر سے وای به هم تصدیق کیږي دیانتن البته قزان بنه کیږي ځکه خلاف ظاهر ده یدینو دیانتن به تصدیق کیږي لا قدان لانه قزان ولې تصدیق دیانتن ولې تصدیق کیږي ذکر دې معنی احتمال پکې ده لانه محتمل کلامه ذکر یو طلاق هم د کلام محتمل معنی ده محتمل معنی چې نه تو کیسي نو قاضي ولې نه مني لانه لكنه خلاف الظاهر ده ځکه قاضي نه مني ولو قال انت طالق واحده في سنتين ونوى الضرب والحساب ولم تكن له نيه فهي واحده لکبر وګوري چې ټول په یو ځل باندې ورته وي انت طالق واحده في سنتين تطلاق یو بدو کی نو سوورا کده ضرب او د حساب نیتی او کني او بهرحال فقط یو طلاق وي ایک دو نه دو طلاقي څو طلاق بوي یو بوي ولو قال انت طالق واحده في سنتين ونوى الضرب ضرب نيتيو حساب نيتيو لم تكن له نيه يعني نو بهر حال فهي واحده امام ظفر رحمه الله وي دو دي کا ځکه ایک دو نه څوي ایک دو نه تو دو طلاق شو تقوى سنتاني لعرف الحساب حساب دي کې حساب دي کې حساب ولا عرف دغه شان دي او دا قول حسن ابن زیاد هم رحمه الله موږ ته سوي برګوري بای په ضرب سره شی زیتیږي نه اجزای زیتیږي خدای خو مغر کا خبر نه پیږي تاسو ته ما هغه ته نه امامانو ته کله چې سره ضرب کوي کنه دو دو نه څو چار د دې مطلب دا نه چې دو شي نه څلور شو نه مطلب دا دی چې دو شي نه دو ځکړه خپل ته څلور جوړ شو دو تینی چی دا مطلب نه چې دوه نشپک جوړ شو مطلب دا یو شیم درې ځکو بلم درې کو اجزام ولا زیات کشپک ته جوړ شو خبره پیږي یو سړی سره 10 روپۍ دي هغه وسوي چې بس 10 نه روپۍ سو جوړ شو کله قز سل دي اقلستی او کنه کبه دې زیاتې دي اوس به موږ هم دقه کار کوله بس موږ چې په 1000 روپۍ موږ ول 1000 ضرب 1000 سم عرب پدین برانه جوړ شوی وګورئ ولنا ان عمل د ضرب چې دا په تکثیر د اجزاو کې اجزا زیاتې لا فی زیاده المضروب څوک چې ضرب کوي هغه نه زیاتې د سینې چې هغه زیات شو او تکثیر د اجزاو د طلاق چې کنه کړه طلاق اجزا سل جوړه او کورول جوړه طلاق هم قیو دینو لا یوجب تعددها نو واجب نه ثابت تعدد د تطلیقی فإن ها کنيت داو یو او دوا چې ویلی انت طالق واحده في ثنتين في بمعنى د چاره وړ وو یو او دوا دا مطلب یو په به وګوره درې طلاق ایخه فإن واحده وثنتين فهي ثلاث ولك ويفيك دو معنی احتمال اشتري ومحتمل معنی چنيت فيك بسينو لانه يحتمله ذکر کلام د دې احتمال لري چې درې دي شي فإن حرف الواو چې دی دا د چا د بار راځي الکه فی د واو په معنا راځي کنه ولی واو د جمع د بار راځي او فی د ضرب د بار راځي دا څه ده کنه دا او ضرب مضروب جمع کوي کنه څنګه چې واو د شي نه جمع کوي او مضروب او ضرب هم جمع شي هجی حرف واو د جمع د بار راځي او ضرب چې دا هم د جمع معنا بکیره کنه یجمع جمع کیږي مضروب سره او که شریکه غیر مدخول بها او نیت بکی د واو ول د معنی او کوي فقط یو طلاق وکا به څه ویل کا ځکه یو د څه شو ته طلاق یو او بس دوانو یو باندې هغه مباین شو کیسه ختم شو محل ختم شو دو لغو شو ځکه غیر مدخول بها په یو طلاق باندې ختميږي کنه بیان روان دی ښه اصول کتابونو کې تاسو ویلي ولو كانت غیر مدخول بها يقع واحده يو طلاق بواقي شي كما في قوله لکه دې قول کې انت طالق واحده وسنتين غير مدخول بها کې دلتم یو واقع کیږي ته طلاق یو او دوا نصر یو واقع کیږي وان واحده مع سنتين برګوري کې وې په معنا د ما واخستلو عبارت څنګه ویلو انت طالق څه شو کم دی کیو ازي خلاله ورک شو واحده وسنتين واحده نو په معنا د چا خسته ما نبي به څو جوړ شي درې وڅ ګوره وان واحده
مع سنتين يقع الثلاث دا وليا دا کوم دی کې دی بیا څه وایي لأن کلمة في تأتي بمعنى مع هلکه دا خبره زیاده واپس راړې زه خطا شوم که واحدة وسنتين نه یادوي دا اوس چې کومه مسله بیانومه دا بره لاړې داسې ویلي بره څه لیکلي انت طالق واحدة في سنتين هغې کې نیت دا کړی چې فی بمانه د چا ده ما یو سره د دوو بس درې به شي واوره لأن کلمة فی چې دا تأتي بمعنى مع د ما په معنی راځي نو احتمال د ما پکې او که نیت ورله وکړي صحیح ده کما فی قوله تعالی فادخلي فی عبادي ای مع عبادي ولو نوى الظرف او امقل لالش انت طالق واحده في سنتين تاسو لک بر وګورئ تای څلورم سورت را لیکه سی ویلی انت طالق واحده في سنتين کنیت نو یو یا نیت د ضرب او د حساب او دوا په دې صورت کې یو طلاق دی او کنیت دا و چې واحده في سنتين کې دا فی په معنا د وو شي نه به څو طلاق درې د دریم صورت شو او که فی په معنا د ماشي به څوم صورت شو څلورم شو څلور صورت شو مجموعه ها نه پیږي پی نیت نو نیت د ضرب او د حساب دوا نیت د وو والو نیت د مع والو څلورم نیت د ظرف ته ظرف یو بدو کی او به یو واقع کیږي ښا فدو کی فی سنتين بلغ وې ځکه طلاق د ضرب نه جوړیږي د طلاق د پاره چې دا یو د طلاق ضرب مضروب شي یو او دا دوه دی ول مجموعه څه شي ضرب شي نو طلاق ضرب نه جوړیږي ضرب د عارض دی ضرب خو څوک جوړیږي چې غزاتی بس یو هغه بلغ وشي ولو نو الظرف يقع واحده وللن الطلاق طلاق لا يصلح صلاحيه الذي ظرفا ظرف فيلغو ذكر الثاني بلغ فيلغو لغو بشي ذكر الثاني ولو قال اثنتين في اثنتين ونو الضرب والحساب دسی وته ویلیو دو په دوو کې او نه د ضرب او د حساب نو بس تو طلاق بوي دوا امام ظفر رحم الله ویلیو چې نه چې څلور جوړیږي خو طلاق درې او نزيد نه څو بشي دو بشي مخکې ویلیو کنه درې جوړیږي ته څلور جوړیږي ولو قال اثنتين تطلاق دو په دوو کې او نه دي د ضرب او د حساب کړي نو فیسنتان بوي امام ظفر رحم الله وی درې بوي وللن قضيه وزکه داغه د دې الفاظو کما قضيه داغه د رای د تقاضي موافق ان يكون اربعا سودشي سلور لكن لا مزيد للطلاق على الثلاثه بدري وزيتوالين ازمن بنظماني اعتبار مذکور اول لرده هغه اثنتين دغه او مخکې کی واحده علامه بیناه دا خبر مخکې مون بیان کړله انور خاصان دغه بس پری ویدو ټیم ختم